څنګه خپل مغز پیاوړی کړو؟ السلام علیکم، زه نوید احمد رښتینیم او تاسو په هنتون نوې پاڼه تعقیبوئ. دلته ساده میتودونه شتون لري چې کولی سي د حافظې له لاسه ورکولو مخه ونیسي چې موږ به یې په اړه بحث وکړو. لومړی تمرین کول د حافظې د پیاوړي کولو یوه تر ټولو اغیزمنه لار هر ورځ 10 دقیقې مزل کول دي. سربیره پر دې فزیکي فعالیت کولی سي د دغو ناروغیو خطر کم کړي، لکه د شکر ناروغي، د وینې لوړ فشار او لوړ کلسترول. دوهم، د صحي رژیم تعقیب. څېړونکي په دې باور دي چې د مدیترانۍ رژیم تعقیب کولی سي د دماغ فعالیت ښه کولو کې خورا مرسته وکړي. د مدیترانۍ رژیم کې ډېرې میوې، سبزیجات، کب، مغز، تخمونه، ټول غلې دانې، د زیتون غوړ او ډوډۍ شامل دي. په دې رژیم کې د چرګانو غوښه، هګۍ، پنیر او مستې کارول اړین دي. په دې برخه کې د ترسره شویو مطالعاتو پایلې ښیي چې هغه خلک چې دا ډول رژیم تعقیبوي د نورو په پرتله نږدې 40% کم د حافظې د ضعیفتیا ستونزې سره مخ کیږي. دریم، کافي خوب. ناکافي او بې کیفیت خوب د خلکو پام او تمرکز کموي او په دې حالت کې د دماغ فعالیت هم د پام وړ کمیږي. د کیفیت لرونکي خوب کولو لپاره دا اړینه ده چې دا ټکي تعقیب کړئ. له ویده کېدو مخکې له ډېر خوراک څخه ډډه وکړئ. هر شپه په یو ټاکلي وخت ویده او هر سهار په ټاکلي وخت له خوبه پاسیږئ. د ویده کېدو د مخه د سګرټ څکولو او یا نور نیکوټین موادو څخه ډډه وکړئ. څلورم، د ذهن تمرین. د دماغ تمرین کول د فزیکي فعالیت په څیر د دماغ فعالیت ښه کولو کې مرسته کولی سي. هر ورځ هغه فعالیت چې د خلکو ذهنونه ننګوي، لکه د کارتونونو لوبې کول، د ملګرو سره فوټبال کول یا د دماغ لوبې کول، په دې برخه کې اغیزمن کیدای سي. څېړونکي په دې باور دي چې د دماغي تمرین په کولو سره دماغ ننګول یو داسې پروسې پالوي چې د دماغ حجرو او د دوی ترمنځ اړیکو ساتلو کې مرسته کوي.